السلام علیکم ملګرو عمران مودي ټیم کې تاسو ګوري پښتو ایچ ټي وي. مونږ اکثر له دا سوچ کوو چې مونږ مړ شو یا نور څوک مړ شي نو هغه لکه قبر لومبی شپې نه لکه حساب کتاب نه هغه پاس شي لکه دغه جنت ته تللی شي. نو قبر کې به جنت څنګه وي یا یو انسان اعمال خراب وي هغه جهنمي وي نو قبر کې به جهنم څنګه جوړیږي. د دې متعلق مولانا محمد ادریس یو ویډیو جاری کړی ده، زه تاسو سره شیر کوم چې قبر کې به جنتی سره څه معاملات کیږي یا جهنمی سره به څه معاملات کیږي. دا ویډیو تاسو وګورئ. قبر د آخرت د پوړونو لومبی پوړی ده او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا قبر چې دی یا خو روضة من ریاض الجنه د جنت د باغچو باغچه ده و اما حفرة من حفر النیران او یا د اورونو د کندو نه د اور یو کنده ده. دا د حضور پاک مبارک وینا ده. ډېر خلک په دې سوچ کې دي او په دې فکر کې دي چېرې د قبر د عذاب دا به څنګه دا خو مونږه د عقل نه لغوندې دا خبره لرې غوندې ښکاري. ځکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا اقبر المیت اتاه ملکان، چې کله مړی قبر کې کېښودلی شي نو دوه فرشتې وله راشي. هغه دوه فرشتې څنګه وي؟ اسودان تکې تورې وي، ازرقان شنې سترګې وي. دا دې دپاره چې د ده دا شکل د هیبت وي نو دا هیبتناک شی چې څوک وویني نو دا ځان له عذاب دی که دې ویریږي ښه مضبوط یاره پرې راشي. تک تورې وي او شنې سترګې وي. یقال لاحدهما، یو ته نکیر وي او للابل ته منکر وي، ناشنا دي. بلد نی بلد انسان که ډیر هیبتناک شکل می خو په سړي ته هیبت نه راځي. او چې زیم تیاره دی، زیم پردیسی دی، مرګریم در سره نشتا، لاس او خپې دیم تړلی شوي دي، کار نه کوي، او بیا داسې هیبتناک شکل باندې فرشتې م راشي او څوک هغه ته پیژنیم نه نو په زړه کې نور هم هیبت راځي. دو فرشتے دے سړي له راشي د ده نه تپوس کوي، درې خبرې ته تپوس کوي. یو دا چې ستا رب څوک دی، من ربک. نبی علیہ السلام فرمایي که دا سړی نیک دی او په دنیا کې د الله ربوبیت منلی دی نو دی به وایي چې ربي الله، زما رب الله دی. که لږ ډېر نیک و د الله صفت به مو کي ربی الله الذي خلق السماوات والارض، هغه ذات زما رب دی چې هغه ته الله وي او د اسمانونو او ځمکې پیدا کړي دي، نهرونه پکې پیدا کړي دي، غرونه پیدا کړي دي. د الله د صفتونه به وکړي. بیا به د دویم نمبر تپوس کېږي چې د نبي علیه السلام متعلق ما تقول فی حق هذا الرجل. حضور پاک مبارک به ورته روزه مبارک اخکاره کی یا د هغه شکل به ورته فوټو یا تصویر یا مثالی شکل به ورته ښکاره کی. یا بعض علما وایي چې دته خو پته ده چې دا کوم انسان تپوس مانه قبر کې کېږي نو تعمیه په سوال کې خلک پوره ښکارهوال هم بعضې وخت کې نه کوي. هغه سړی چې تا ته پته وه چې د هغه متعلق به مانه قبر کې سوال کېږي د هغه حق کې سوی هغه څوک دی؟ نیک سړی دی نو دی وی هو محمد صلی الله علیه وسلم. بیا به وی هو محمد صلی الله علیه وسلم، هو محمد صلی الله علیه وسلم. دا کوم انسان چې تاسو تپوس کوئ دی نوم دی جاءنا بالبینات والهدى. موږ له د خدای پاک آیاتونه یا معجزې راوړلې دي یا ښکاره دین یې راته راوړلی دی، ښکاره د خدای نښې موږ ته ښودلې دي او هدایت یې راته ښودلی دی نو موږ هغه اتباع وکړه، ورپسې روان شوي. تپوس به کېږي چې دین دې څو
د کوم دین لاندې تا ژوند تیر کړی دی؟ یهودیانو خپل دین دی، د یهودیت متعلق ژوند تیری، عیسایان د خپل دین مطابق. ها دا ویډیو تاسو وکتله د قبر د عذاب متعلق یا قبر کې چې انسان پاس شي او قبر جنت شي د دې متعلق ادریس مولانا ادریس صاحب خبرې وکړي. امید دی د نننۍ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوي او زموږ چینل هم ضرور سبسکرایب کړئ.